محبت یوازې نه دی چې پیغور دی د ژوندون د لارې هر قدم په اور دی ته به وایې خو زما سر کله ټیټیږي ستا د ژوند دستور نور دی زما نور دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا پیغام ٹی وی قدرمنو کتن کو ز ساسو قربا وحید خان پا پروگرام ساسو عظمت تا سلام کی تاسو ټولتا ہر کلی وای قدرمنو پا دے پروگرام کی ساسو عظمت تا سلام پا دے کی مونگا مختلف خلق و سر خبری اتری کو آغا خلق تاسو وینی دا غی خبری تاسو آو رئی انتخاب پکی کو دا داس خلقو چاگوی د ډیرو سختو د ډیرو مشکلاتو د ډیرو ستونزو باوجود خپلې حوصلې نه بیلی او د نورو لپاره یو ژوندۍ مثال جوړیږي قدرمنو په نننی پروګرام کې هم موږ د داسې یو ملګري انتخاب کړی دی چې هغه د ډیرو ستونزو د ډیرو مشکلاتو او د ډیرو سختو باوجود خپلې حوصلې نه بیللې او د نورو لپاره یو ژوندۍ مثال دی د غزوان چې کوم دی دا معذوره دی او څنګه معذوره دی دا د کم ځای دی څه نوم دی او کم مشکلات سره مخ دی یا کم قسمه چې دینو دا محنت کوي او څومره مشکلات د خپل ژوند کې لیدلې دي جی قدرمنو کتونکو سرنګ چې تاسو ته مونږ وی تاسو تخکاری دا غزوان دا ملګری سره موجود یو کم بار کې چې تاسو ته مونږ وی د ملګری دواړو خپل باندې چې تر مازوره شوه دي دا تکلیف ورته کله جوړ شوه دي او کم قسم چې دنو د تدا بیماری شوه دا سمر مشکلات سره د ژوند کې او بل دا چې کم قسم چې دنو د کار کسب کوي د غټولي پښتني بد د سره کو زمونږ سره خوا کې موجود دي ساسو مننه کوم چې تاسو پیغام ټي وي ته وخور کو زمونږ د کتون کو سره خپل تعارف وکي ساسو سنامه ده زو رحمان خبر کوم السلام علیکم زیورمان صاحب دار تو وی چې تاسو باجوړ کې د کم زی د په کم زی کې موجود یو باجوړ کې موږ د سلار دو تو چا دامان سره اوسېدن کې ساسو چې کم تکلیف ته دواړه خپې کار نه کوي بس دا یو مکمل کار نه کوي دا یو گزاره کوي دا کم قسم تکلیف تاسو ته جوړ شو دا ته په پولو کې ستن را تکلې او په طبقه دا غنه را ته دغه مسله راغله دا کله داسې دا یو دوه کال کوټوالي دوه کال عمر کې مو ته ستن شوی یعنی لا اله الا تاسو قدمه خطر تو یې زیو رمان سیب چې هغه وخت کې تاسو تکلیف جوړ شو نو بیا س مشران سوي چې سی علاجونه د لیکلی ګرځولې وې کنه وې بس په وخت کې مونډه طبیعت ته ډاکټر لوړل ماغه برات دغه شالټونه ماټونه راکول د دې سر بر ټیک شي خو بس دا دغه پورې وسه پورې مونږ ته دغه ملاو نشو بس الله نو بس دغه دغه راته وشو هم دغه وخت نه ساسو دغه مشکلات را روان دي ساسو کور کې تاسو سره صرف تاسو یا نور څوک داسې شته نه بس په یو ځای يم صرف نور رونه سودی خويندې مور پلار رونه مې درې دي او خويندې مې درې دي کتون کو زیو رمان صاحب زموږ سره موجود دی دوی سره زموږ خبرې روانې دي تاسو واوري د چې نورونه هم شته هغه هم دغه د غریب ژوند کوي یا ګاډي چلی بل چې د نو دکان کې دي د غرنګ ټول کور چې دي نو هم په زیو رمان صاحب هغه مرزې مداري د سمره چې په نور او رونو باندې ده زیو رمان صاحب خپل باندې چې د نو کار کوي څه کار کوي کم ځای کې کاروبار دي دا به هم تاسو ویني تاسو ته به خایو التی به د دوی سره خبرې کو زیو رمان صاحب چې کم کاروبار تاسو کوي دا کله نه شروع کړی دی تاسو دا هم د ډېر دغه نه شروع کړ کوټوال نه شروع کړ دا کاروبار خد ډېر بچپن نه تاسو سو په هغه وخت کې سوچ بل چا درته وی اسنګه نو بس خپل سوچ مې راکړل خپل سوچ باندې تعلیم تاسو کړې دی یا تعلیم مې نه دی کړې سر بالکل سکول ته نه دی نه ولې نه تلې سکول نشته تاسو د پاره یا چا داخله ولې نه یا خپل شوق نو سکول نه نه لري وو پاسيله کې تکلیف راته تاګو ته ګرانه تاسو بچپن نوم دغه ټوکونو باندې را روانې بچپن نوم دغه ټوکونو باندې یعنی څنګه تاسو لویږي دا سیر سره ټوکم لویږي بالکل اسر ها خپل ژوند تاسو څنګه وادم کړی دی ا وادم کړی
ماشومان شتي اوش ماشومان نشته شتي کنيشته نشته خجي ماشومان نشته تاسو څنګه تاسو خو بغوري کنه ډیر خلق بوینه دا خشان سي سلامت بغرزي او اخو چې داسې خلق وینه زړه کې صدقه راځي نو بس خپل من تخپل دل معلوم دي د سيرات زکه بل مخ ته شنو غيلا منګل په ډیر دل وکي یقینا درد چې کوم تاسو دی هغه موږ محسوسولې خو یا پویدلې په ډېر په مشکله به شو یا ډېر په مشکله به محسوس کوئ ځکه چې کوم سختو سره تاسو آشنا یا کوم مشکلاتو سره تاسو ځان آشنا کړی دی کوم داسې قسمه مشکلات دي چې هغه د یو عام یا د نارمل انسان نه تاسو ته بدل دي مطلب چې هغه مشکلات تاسو سره را روان دي مسلسل بس موږ ته دغه مزل کې لږ رکاوټ مزل کې او یادی باران وش بیا موږ ته ډیر تکلیف او بس یو خام خاجه سره کل کې موږ ته ناس موږ ډیر هم دغه راځي دا سوز راځي دي کله سو په لوب باندې ویني تاسو تاسو سره یاران دوستان د بچپن ملګریشته چې را روان دي او ماغه بچپن ماشوم ته باغ یارانی دوستانی اوسه پور را رواني بالکل شه سر نو هغه هغه دغه در سره څنګه دي بس هغه د گیم کوي موږ ته بس هغه دغه ورکو دي بس هغه تاسو موږ یې استعداد لیک دغه مکه وای تاسو تاون در سره سکه یو بل چرته زی راځي داسې یو سخت زی ویچاره کې لاس ضرورت وی لاس در کې داسې بس هغه راځه د کم دی پوره دغه کول شي هغه پوره راځه ولاړی چرته منډه ترلې یا تګي چرته نه پوره خپل د وس مطابق دغه را سره کوي لیکن یاری دوستی یا کم دوستان چې کوم وی چې صحیح دوستی وی کنه هغه خلک وی چې د رور نه مخوګوي نو دوست د سیوی چې خامہ خپل دوست ور سره خپل درد شریکي داسې خپل ملګرو ته خپل قصې بیا کې کنه بالکل یو تول نه کوسر دي داسې کوم قسم قصې چې هغه لګ ملګرو سره اوپن لتا سو کوي بس قصې غو درې دي بس مرګري خپل منځ کې وینې نه غته وو دی رب موږ باندې دا کوټوال کې مداد هغه کله او دام کله وو ناغه مو ستاریب کوي خاصه ورما سی کور کې څنګه ساسو تاون در سره کېږي د کور خلک کور خلکو نه خدمت مې نیم خلاص تاون کوي بس خوشاله جو دا ساسو شانغه چې کومې دي لګ پزړه باندې نازو کوي باندې راس بالکل کنه نو دا چې نازک خلک کوم وی دا لسی لګ زیات خپکیږي لګ ډیر ریسپانس غواړي لګ ډیر هغه غواړي نو دا سی کله خپکیږي نه به خفغان کو موږ تر اوسه پورې الحمدلله اندې راغلي د کور نه سپورټ دا غشته نو لکه دا غم غم خفغان هم نه دی زړه راغلي د کور خلک خفغان لنو نه ورکه څنګه خپل کار روزګار د سلیک ډیر خپل کوي یا ټول کار د کور په خلکو باندې دي بس په خپل باندې کوم خلک کور والا نه سکے کوم قسم د سې کار دي چې هغه صرف تاسو کوي په خپل باندې خپل کار خپل کار زه بس ماته په داسه په لمبا کې څه تکلیف نشته بس الحمدلله کپڑے استری کول نور کوي کپڑے هر څه شم دا کول هغه کول دا کې خو ما سره کول نه شته څنګه دا داسې خلک چې کوم دي مشکلات دومره تیرې چې بیا ډیر تجربه وشي داسې کوم تجربه په خله مخله دي یاد کړي دي خپل باندې یاد اسې نور څه د خپل هغه نه علاوه په خله بس د چیو چلو تل کارې چل راځي زمون خودل تسی مده سیدا کنه چې غم خادي کې اکثر خلک ګوري چې پلان کې رانه لې پلان کې رانه لې بیا دا نه وي چې دا خو چې د نو تکلیف ته ورته یا چې د نو راتلو کې مشکلات دي خلک ګوري چې دا ولې رانه لې د سکل شوی د غم خادي چې د تل نه او بیا د نه خلک ګیلې کې چې ته ولې رانه لې نو بس غم خادي کې خدا راځي خو زه ځان رسوم په سنت سبوس باندې خپل ځان ازي تر رسوم ټول رشتہ دارون سره غم خادي پالي پالم نو پته سي سم مشكلات خو ورته پغه کې نه چې ته چې کاش کو بس کاش خو راځي خو بس بل الله له طرفه ده تیر د سي خلق وي کنه چې هغه هم تاسو په شان وي خوخي حوصله وبېلی بس د نورو پاس رشي تاسو ماشا الله د سي شوي چې نورو لګټي د کور د ګټي او زیرم جوړي دغه خلقو باره کې چې ویني کنه چې تاسو له بسو کراشي د غشن صاحب شان مازور به تاسو ته وایي چې الله تعالی په نوم له سر په راکه غوسه دی ورله راځي که بزړه کې دی رحم راځي بس ما ته د کله څوک په خپل باندې سره کې زو ته منبل چاله ورک حقدار ته د څه کار دی دې ته لاس نیول لا د الله طرفه دا امتحان دی راځي په ټول باندې خو لکه موږ د خپل روزګار دی دې دې کې چاته نه ایران بل بتا ته محتاج دی بل بتا ته محتاج دی داسې ده چې کوم داسې ستاسو هغه راشي که نه دوکان کې ورته ودرېږي چې لږ سره کنو بس دې سونو مس کېږي هغو نه مطابق ولو خپل وسط ښه د کوم ګیمونه چې ګوري
کم ته بګی زیاته توجه ورکه یعنی د پاکستان اوس نن سبا کرکټ ډیر په هاي رواني او ماغه کرکټ تم خو خیا غا او د کرکټ ته به تاسو تم شوی مسقه کرکټ زما ډیر دغه دی خا خدرمنو زیورمان سب چې د زمون سره موجود دی د دوی سره زمون خبري رواني دي تاسو قتل واوري دل مو چې دوی وی چې زه د دې هرڅو څنګه چې د دې باوجود چې د نو دوی حوصله نه بیلی خپل دکان کولاو کړی دی دکان کې ناس وی او خلق له سوداګانی ورکی خلق برازی دوی سره ملاوی او ماغه دکان بم پتا سو باندې ګورو الته بم د دوی سره خبرې کو چې دکان یې کل کولاو کو کم کم قسم سوداګانی چې دنو دی خرسي او دلته نن سبا خو د سیوی کنه چې ټول دکانداری په قرض روانه وینو زیا ورامان سی قرض کوي د خلق سره کنه خلق ته قرض یو سینو بیا واپس ورله پخپل راوړي کې زیا ورامان سی ورپسې بیا په داسې په دې کمزوري وجود باندې روانو ګټور ټټکی چې هغه زمونږ پیسې راکړي نو زیا ورامان سی سره بچی دن نور خبرې په دکان کی کو تاسو د پیغام ټی وی سره اوسئ جی قدرمنو کتونکو څنګه چې تاسو کتل د دوی دکان ډیر محدود او داسې ورکوټی شانی دکان کې ډیر ډیر سیزونه چې د نو ځای کړی دي او بل دا چې ماشاءالله دکانداری هم ډیره ښه روانه ده د بد مرغه دننه چې د نو د ناستې داسې صحیح هغه نه کېدو نو موږ وی چې ضیا الرحمان صاحب ته چې د نو هغه ډیر تکلیف ډیر نه ورکو نو هغې د وجې موږ وی چې ځه بهر راووتو بهر چې د نو بالکل د ضیا الرحمان صاحب د دکان مخې ته ناست یو دلته به هم چې د نو دوی سره خبرې کوو ضیا الرحمان صاحب دا دکان دی کله کولاو کړی دی همدا دکانو که دې نه مخکې بل ځای کې وي بس د دې نه مخکې هغه هلته وړوکی زه هغه کې سودا خرڅوله بیا د هغې نه محنت په دې سره راورسې دا دکان مې کولاو کړو د دې نه مخکې د کوم قسم سودا خرڅوله د دې نه مخکې مې وړه دا چپس مې پس او پاپړو چې نه چور داشې نه خرڅول یعنی سټپ بای سټپ را روان یو بیا هغه لا دونه دغه راکو بس اوس په دې دکان کې ښه پوره دغه غټ سامان څه نه څه ساتو هغه خرڅو دکان دی چرته داسې لګي چې کور کې دننه داسې ځای جوړ شوی دی نو خپل کور دی یا په کرایه باندې جوړ شوی دی بس دا په کریا باندې دي سر دکان څومره کرایه ورکوي د 1500 روپۍ مې شرک او څومره وخت شو د دې دکان تاسو چې دا تاسو جوړ کړی دي بس د دې اته نه کال وشول ماشاءالله اته نه کال کې خو تاسو په دکانداري کې ډېر تجربه هم شوی کم کم قسم سوداګانی دلته دننه موجود دي یا په دې علاقې کې کم سوداګانی خلک ډېر اخلي بس دې کې چاول دی لوبیا دا او دال دی او مټر دی او چینی دی بس چای دی پکې په لیو دا سامان دی پکې بهر چې راتلونو پنجره کې چرګوړي پراته دلته خلک چرګان ډېر خوخي بس چرګان استعمال دي سر جی د ملمستیا د پاره دا استعمال دي د ساتو ځان سره اکثر زمون خدا د کلی دکانداري وی کنه نو د سی وی چې سړی راشي هغه بیا کور نه ماشوم راولېږي چې سړی کور نشته سودا ورکې پیسې به بیا شي دغه رنګ داسې روانه ده پیسې به بیا شي بیا شي بیا شي قرض روان دی بس دې کې قرض هم روان یو نقد هم پکې خو کسان پکې هغه دغه نه کوي بس روپۍ څه ورکې بس سامان د کمی شي بس بیا هغه راولېږي واپس رالېږي به واپس په خپله راولېږي کله خو داسې نه ده شوی سړی قرض وړي دی مړ وایي که نن نه شو سبا به شو خیر دی ته زمونږ ورور یو لږ به راته ګورې مطلب چې بیا ورپسې ګرځي او درکوي نه نه بس شته پکې خو موږ داسې هغه کسان دغه نه کوي بس هغو ته پته دي او دغه دکان ته کاتی نه سامان دې ویسي بس بیا هغه روپۍ څه نه ته څه پاتې شي هغه بیا په خپله راولېږي دکان دلته دکانداری د کلو څه وخت کې دکان کولاوي سپایي مې پېم په خپل کې د دکان بیا بندم په خپل بس سپایي هر څه په خپل کوم کولاوم په خپل بیرته بندوم په خپل او دې کې خو به تاسو رده سم کیږي کنه سودا ختم شي نو بیا سودا پسې بل څوک زیرا وړي که تاسو راوړي بس سیکل کې بس په خپل ویل چیر کې دیم په کې بیا زما هغه کې سودا را کومه مې گاڑی ته ورخه جوړه نو خار خود دې زنه کافی فاصله باندې د نو تاسو ویل چیر کې د غرنګ پیادل پیادل لواني بس ویل چیر کې پړې گاډي والا لور کو بس پاغه پس به ټوچن شو بس هغه کې بس ځان ورس نو گاډي والا خو ډیر تیز روان ویل چیر ما سپیډ کې تاویږي او ته به منیج کولای شي بیا بس هغه سره روان خو بس کې دا
دغه وس د کوم ته ډیر ضرورت د موټر سایکل دی دا څو ټیرو پایا والا موټر سایکل مون ته ملاوي شي نو زمنګ دي مازوران ته با څنګه څنګه تکلیف ماپ شو خپل روزګار په صحیح طریقه شي چلول تاسو دکانداری چې کوي نو کور کې در باندې لګ دغه ډیر دی چې ته دومره وخت نه دکانداری کې شابه پیسې خرچه کوا کور کې سودا راوړه یا کور ته دکان نه سودا زی راځي بالکل دا کور نه سودا ورکو ته سودا ته ورکو پیسې بیا راکې څنګه څنګه که خود درنه پیسې بنو غواړي چې تا خو دومره وخت نه دکانداري روانه ده پیسې راک نو بس خامخا دغه خو کېږي پیسې خامخا حساب کتابي دا مراته وای چې دکانداري کې تجربه څنګه وشوه یعنی دې کې خو لیکل راځي خلکو بس او پیسې لیکي حساب کتاب راځي کلکولیټر استعمالېږي نو هغه حساب کتاب لیکل هغه کولی شي بس هغه انسو باندې لیکل هم کولی شم په موبایل باندې ځان سره خپل هغه دغه شم برارولی کلکولیټر حساب شم کولای نو سکول خو نه دینو په دې ارسه څنګه عادت شوې بس سکول نه خو بس ذهن الله ډیر دغه را کړی دی بس خپل سوچ دا باندې شم کولای بالکل یو کتون کو څنګه چې زیو رحمان سی بي چې ذهن الله تعالی ډیر خرا کړی دی په خپل سوچ باندې چې دین ورسه کولای شم دا سی ډیر مثالونه به تاسو ته موجود وي چې د زیو رحمان سی په شان چې دینو هغه کندم وی یعنی معذور وی خو هغه د نورو د باره یو مثال جوړیږي هغه انتهایی ذهن وی دی خلق تعالی تعالی ډیر زیات ذهن ورکی خو چې دوی هغه په کار راولي یا داسې څه خلق چې هغه پالش کی هغه چې دنو د دوی هغه ذهن تیار کی هغه سیزونو ته نو دا ډیر زیات ذهن خلق دی زیو رحمان صاحب سره زموږ خبرې موجود روانې دي هم ته د دې دکان مخې ته چې دنو ناس یو یو څو خبرې اترې به ورسره نور هم کوو چونکې زیو رحمان صاحب هم دکانداری نه دغه کړی دی اخوا چې دنو ډیر شي خلق هم ولاړ دي څوک سودا اخلي څوک سکې څوک سکې ساسو هم د دکانداری وخت خراب کړو خو څنګه پیسې دلته دکانداری چې کوم وي داسې لږې لږې روپۍ دوه روپۍ ګټه وي که نه لږه ډېره ډېره ګټه وي بس ټول دغه یو روپۍ او دوه روپۍ او پنځه روپۍ دغه ګټه وټه وي داسې د دکانداري حساب کتاب دې کله کړی دی چې یاره زما ته میاشت کې دومره پاتې کېږي یا سالانه بجټ چې کله جوړې نو زما خو دکان دومره چې دنو ترقی وکړله بس دا موږ په کال کې حساب کوو بیا د کال کې موږ ته دغه خپله 200-300 روپۍ ورځ پاتې کېږي چې کال بعد حساب کال بعد حساب کې ماشاءالله داسې څه یاران دوستان شته چې هغه در سره بس راځي د دکان کې ناست وي ګپې شپې لګوي خوراک مراکم در نه کوي کله پیسې در کې کله لاړ شي بس کسان ناسته دي ملګري راسه شته دی خوراک خو کوي خامخا خو پیسې م بیا راکوي څه پکې داسې لاړ شي وځي ټوله ورځ دې همدا مشغله ده چې دکان ته ناست یې بس ټول دغه دغه دکان ته خپل ناست یې دا د دکانداری سوچ چې کوم تاسو د سودا سودا نه مطلب بهر ناسوي سودا او پاپړ وغیرہ سیزون خرڅول هغه نه روان اخر د دکان مالک جوړ شوی دا سوچ دی هم د دې پورې محدود دی کې دینه برم سي اراده لري چې د دکان نور هم غټ شي یا غټ بازار ته وځي بس د دینه مخ کې نور د غشت د الله د غره کې بس خپل لغه دی بل ته دغه یو ځات چات لاس نه نیولي او داسې نور مش مازور ته موږ دا دغه کوو موږ مازور نه کړو ډېسې بل د هغو خپل کاروبار په خپله وکړي او چاته لاس نه نیسي بل وته حیران یي سه دکانداري دی که نه یو دوه پوښتنې کول غواړم چې تاسو اوس ما کتل روغ رمټ خلق راشي که نه او درته ودرېږي چې دا راکه نو ما چې کتل زما خو ډېر خوشحاله شوم چې دا وګور روغ سړی دی دنه سودا کوي که نه خو کله داسې شوی ده چې یو روغ سړی راشي تاسو ته ودرېږي او تاسو ته سیز ورکوي په هغه لینډ دین کې د یو بل په خبره پوی راپوی نه شي نو چې څه چیړ چاړ وشي یا چې دی نو تلخ کلامي وشي یا چېرته جنګ جګړه وشي نو بس قسم خلک پکې راځي څنګه پکې داسې کسان راشي د هغه چیړ وموکي خو زه بیا هم داسې کسان دي هغو ته پته دی لکه دا یو معذوره سړی دی او د هغې دغه نه کوو نو هغسې لانجه مانجه بیا نه کوي دا چې کله داسې خلک راشي که نه دغه چیړ چاړ در سره وکړي نو کله داسې احساس دی شوی چې کاش که زما مټې اوس مضبوطي وي بس خامخا مټو ته خو بیا دغه خو بیا ما خو بیرته راشي بیا یاره د خیرې ونه کړي او بس دا موږ نه غلطي شوې ده ماپي وغواړي دا ډېر ماپي نه وغواړي دا ډېر ښه دی چې کتونکو زیو رحمان صاحب وي که نه چې خلک راشي واپس ماپي وغواړي چې هلک ازار ونه کړي یوازې دا نه چې د داسې خلقو نه یعنی چې هغه کنډم وي یا هغه معذوره وي د هغې نه موږ ماپي غواړو دا د ژوند اصول جوړول غواړي چې کله زموږ نه څه غلطي کېږي یا چا سره ظلم زیاتې وکړو اول خو کول نه په کار خو انسان دی بیا موشي نو په کار ده چې د هغې په وخت ازاله کوو موږ چې د نو ماپي غواړو د دوی نه سبق واخلو څنګه چې زیو رحمان صاحب وي زیو رحمان صاحب یو دوه پوښتنې درنه کوم بس بیا ستاسو نور وخت نه اخلم یو پوښتنه دا ده چې پیغام ټي وي دا د ستاسو سره ناست دی تاسو سره موجود دی کتونکي تاسو ویني
تاسو به خوشاله شي کتون کې مو خوشاله شي با جوړی جنسه کې دا پروګرامونه روان دي د پیغام ټي وی حواله سره یو خبره چې کله ګورئ پیغام ټي وی تاسو ټول شکریا ده کو دي تاسو رااله منګلم دونه وخت را کو د قیمتي وخت نه منته دونه وخت ملا کو نو تاسو یو جهان مننه کاغه خلق چې هغه تاسو وزګوري او یا خو تاسو په شان دي یا تاسو نه خدي یا تاسو نه بدتر دي او وي ته سوای نو بس کم خلق دي منګ په شان دا یو ته منګ داو د مهنت م بیلې او سلک کوي هر څه الله په خپل دغه باندې سړي ته ملاوي ډیر مننه دا پیغام ټي وي سره د خبرو کولو السلام علیکم ډیر مهرباني تاسو راغلو ډیر شکریا ادا کوم قدرمنو زیورامان صاحب زموږ سره په نننی پروګرام کې موجودو خبرې اترې کولې سه خبرې داسې وي چې ډېر دردېدلې یعنی هغه دردو چې زیورامان صاحب په خپلو خبرو کې هغه راوستو کېدی شي تاسو ما هغه شان هغومره دردېدلې څومره چې زیورامان صاحب دردېدلې خو دا خلق چې کوم وي دي ډېر زیات مشکلاتو سره ژوند کوي ډېرې زیاتې سختې چې دنو برداشت کوي ډېرې ستونزو سره چې دنو دوی مخ کېږي خو د دې هر څه باوجود چې دنو دوی خپله حوصله نه بیلي دوی خپل مهنت چې دنو جاری ساتي خپل حوصلې لوړې ساتي دا سم ډېر خلق به تاسو کتلې وي چې هغه په تن باندې صحیح سلامت وي روغ رمټ وي صحتمند وي او راشي موږ ته ودرېږي د الله تعالی په نامه باندې چې دنو موږ له راکوي کله کله داسې وشي چې موږ ورته داسې ښکته بر وګورو چې دا خو ډېر صحیح سلامت دي خو بیا هم د الله تعالی نوم یې راته اخیستې وي نو موږ ورله چې دنو څه ورکړو دغه خلقو ته موږ وایو چې تاسو وګورئ دا معذوره خلق چې دنو خپل مهنت کوي تاسو کې څه هغه دي تاسو الله تعالی چې د نو وجود درکړې دي هغه دا غو خبره په سلور سانګو باندې روغ یا سیاتمند دی تاسو ولې خپل مهنت نه کوي د زیورامان صاحب د خبرو هم چې د نو دغه مقصد چې دوی نور ته دا پیغام وکړي چې زه په دې کنده موجود باندې لګیا یم ځان د پاره ګټم د خپل کور د پاره ګټم د کلی خدمت کوم دکانداري مې شروع کړې ده تاسو ولې نه کوي د کلی خدمت ولې نه کوي ځان د پاره ولې نه ګټي خپل خلقو د پاره ولې نه ګټي زمونږ د دې پروګرام هم دغه مقصد دی چې دا شانې د زیورامان صاحب په شان خلق چې دونو تاسو ترخ کارو کو تاسو چې دنو دا غینه سبق واخلی او تاسو د دوی دا پیغام بیا نور خلقو ته ورسوي چې حوصله کلم مبیلې مشکلاتو نه کلم مهرېږي دا مشکلات زمونږ د ژوند حصہ ده که دا مشکلات زمونږ په ژوند کې نه وي بیا زمونږ دا ژوند به ډېر زیات بیرنګ وي هم دا پروګرام د دې لپاره شروع شوی دی ستاسو عظمت ته سلام د دې پروګرام نوم دی او سلام او سلوټ وړاندې کوم موږ د داسې خلقو حوصلو ته د داسې خلقو عظمت ته چې هغوی د نورو دپاره یو ژوندی مثال جوړیږي د بل پروګرام پورې ستاسو کوربا وحید خان تاسو نه اجازه اخلي او د پیغام ټي وی په دې سکرین باندې تاسو ته زموږ اډرس موجود دی که تاسو د دې پروګرام حواله سره موږ ته کوم فیډبیک راکوئ یا خپل مفید رای زموږ سره شریک کوئ نو تاسو په دې اډرس باندې زموږ سره چې دنو دغه خپل رای خپل پیغام راکولی شئ د بل پروګرام پورې خپل کوربا وحید خان ته ورکړی اجازت تاسو خوشاله ژوند کوئ او د نورو هم لږ ډیر خیال ساتئ د الله پامان محبت یوازې نه دی چې پیغور دی د ژوندون د لارې هر قدم په اور دی ته به وایې خو زما سر کله ټیټیږي ستا د ژوند دستور نور دی زما نور دی